السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملګرو په لاهور کې ډیر غټ ظلم شوی دی چې وی تور سره سره سلور سو کسانو بدکاری کړی دا او ډیر غټ بیزتی ولا کړی دا نو که تاسو دا ندینه پوره خبرو لغواړی دا کوم یو جنای دا چې هغه سره سلور سو کسانو بدکاری وکړله او بیا ولا بیزتی وکړله او دا واقعه په کوم ذکر راغلی دا نو که تاسو ځان ندینه پوره خبرو لغواړی نو زمونږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور ډټلې بٹن ووهئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډیر زر در رسی ملګرو دا واقعه په لاهور اقبال پارک کې راغلی دا چې د 14 اگست ورځ وه او مشهور ټیک ټاک سټاره عائشہ بیگ چې هغه چکر د پاره راوتی وه په هغه دوران کې او پسې دنیا ځوانان راپاسېدل او پیل یې ورته سلپې نیویستلې او د هغې نه پس د هغه عزت تلا د هغې عزت ته لاس ور واچولو او غیږ کې اوچته کړه بیا وله جامې وشلولې دوه ګنټې ورسره څلور سوه کسانو لوبې وکړلې کله ته جامې شلولې کله وله په شرمګا باندې ګوتې والې او کله وله سب عزتي کوله نو تاسو ټول حقیقت ضرور دی ویډیو کې وګورئ چې عائشہ بیگ سره څومره زیاتې شوې دي ګورو عائشہ بیگ دا ویلې دي چې نه زه په خاشي کوم نو ما چې په حاشیه ویډیوګانې جوړې کړې دي خو دا چې دا کوم کسانو څلور سوه کسان دي کې خو دا خو څلور سوه کسانو کله چې ما مخلوق شي کو نو زما په زړه تیاره راغله او ما سره هغه څلور سوه کسانو دومره بیزتي وکړله او هغه وخت کې دومره چا کې غیرت نه و چې راپاسېدلې وې او زه دغه څلور سوه کسانو نه خلاصه کړې وې خو ما ته معلومه شوه چې په دې ملک کې چاته انصاف نه ملاویږي ځکه چې لا تر اوسه پورو پولیسو یو کس خو په څلور سوه کسانو کې یو کس خو هم نه دی گرفتار کړی او عائشہ بیگ دا ویلي دي چې زه ټول کسان ښه پېژنم خو لا تراوسه پورې پولیس یو کس هم نه دی گرفتار کړی هغې نه پس بیا وزیر اعظم هم اطلاع ورکړې ده چې پولیس زر ته زره هغه کسان څلور سوه کسان گرفتار کړي چې چا د مشهور ټیک ټاک سټاره عائشہ بیگ بیزتی کړې ده خو لا تر اوسه پورې پولیس په گرفتارۍ کې ناکامه شوي دي نه دا معلومیږي چې زموږ په ملک کې د ښځو او د جنکو بالکل تحفظ نشته او عائشہ بیگ دا ویلي دي یوازې زنیم ما سه خدا بدکاری وشوله ما سه خدا بیزتی وشوله زه اوس دا سوچ کوم چې زما په رنګې نور جنکې چې دغه رنګې ګرځي نو هغو زه به روزانه بدکاری نه کیږي نو زه د هغو دپاره اوس دا خبره کوم چې بالکل حکومت دې په هغه کسانو زور راولي چې څوک دا بیزتی نه کوي نو ملګرو دا زموږ ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوې وي د دغه رنګې ویډیو کتو لپاره زموږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور ګټلې بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسي.